السلام علیکم دوستانو شیردل تخنیکی معلوماتی چینل ته خراغلاس الله تعالی دی وکي د صحت او عافیت جامه پن ولري زمونږ د نن ورځې ټافیک او موضوع دا د میګنټ کنټاکټر یا لاچی سرکټ د کنټرول ویرینګ په څه ډول باندې نصب او کنکشن کیږي نو دوستانو زه غواړم په دې رابطه سره مختصر لنډ او مهم معلومات شریک کوم سره د ډایګرام او کنکشن طریقې سره نو دوستانو دا ویډیو مسکیپ کوئ تر اخیره پورې وګورئ ترڅو د دې مفیدو معلوماتو څخه ځانونه برخمن کړئ نو دوستانو راځو ټافیک او موضوع ته د میګنټ هولډینګ یا لاچی سرکټ او د ویرینګ کنکشن د جوړېدو څخه مخکې باید تاسو دا وپیژنئ او تاسو ته معلومات وي چې په کنټرول سرکټ کې NO او NC ترمینل دواړه څه ته ویل کیږي د NO ترمینل معنا او مقصد دا دی چې په نورمال ډول باندې دا خلاص ترمینل او د NC ترمینل معنا او مقصد دا دی چې په نورمال ډول باندې دا دی بند ترمینل نو راځو دوستانو د میګنټ کنډکټر هولډینګ یا لاچی سرکټ د کنکشن ویرینګ او ډایګرام طریقې ته د هر څه د مخه د فاور سپلای یعنی فاز او نیوټرل چې 240 اے سی ول دی د دې څخه نیوټرل ډایرکټ د کنډکټر یا سټارټر د ریلې د یو پین سره نصب او کنکشن کوو د دې څخه وروسته د فاور سپلای 240 ولټ فاز یعنی ګرم ویر د اپ پوش بټنې د انپوټ بټنې د یو فین سره نصب او کنکشن کوو او د اپ پوش بټنې د دوهم فین څخه فاز ویر د ان پوش بټنې د یو فین سره نصب او کنکشن کوو او د کنټاکټر د اپ پوش او سویچ د دوهم خپې څخه فاز ویر د کنټاکټر د انو پینټونو د دوه پینټونو څخه یو پین سره نصب او کنکشن کوو او د دې څخه وروسته د ان پوش بټنې د دوهم پین څخه فاز ویر د کنټاکټر د ریلې د دوهم پین سره نصب او کنکشن کوو نو په دې صورت کې زمونږه سرکټ نوی پیسه دا کمپلیټ شوه دی او لس پیسه دا پاتې دی ځکه دوستانو کله چې په دې صورت کې مونږ غواړو موټر سٹارټ کوو نو راځو دوستانو مونږه ان پوش بټنې ته کله چې مونږه ان پوش بټنه دا پریس کوو په دې سره موټر سٹارټیږي خو کله چې دوستانو د دې څخه مونږه ګوت لري کوو په دې صورت کې موټر به تر ټریپ کیږي او بنديږي نو د دې لپاره د هولډینګ ویرینګ ضرورت دی نو په دې صورت کې دوستانو مونږه کوم فاز ویر چې د کنټاکټر او د نارمل اوپن د یو پین سره نصب شوی دی نو د دوهم پوینټ د نارمل اوپن څخه فاز ویر د فاز ویر سره ډایرکټ کنکشن کوو په دې صورت کې زمونږه سرکټ 100% کمپلیټ شو مونږ کولای شو دوستانو د دې څخه هر قسم خپل برقي وسایل کدا سنگل پیج وی ټو پیج وی یا تری پیج وی په درمان ډول باندې د اف او ان کو پټ او اتومات ډول باندې د دې څخه استفاده وکړو نو دوستانو دا وا زمونږ د نن ورځې ټافیک او موضوع چې د میګنټ کنډکټر د هولډینګ یا لاچی سرکټ د ویرینګ کنکشن او ډایګرام پر رابطه باندې وا دوستانو که غواړئ بر تخنیک څخه ځانونه برخمن کړئ او خپل هر قسم برقي وسایل په خپل کورنو کې ترمیم او جوړ کړئ نو دوستانو که زما چینل مو تر اوسه پورې نوی سبسکرایب کړی نو زما چینل لسره سبسکرایب کړئ او که دا ویډیو مو خوښه شوې در سره لایک او شیر کړئ د خپل ملګرو سره ترڅو خیر او پیدا ټولو ته ورسیږي دوستانو ستاسو د توجه او لیدو څخه یو نړۍ مننه السلام علیکم